د عارف وزیر ژوند ته کتنه. عارف وزیر څوک و، د چا زوی و او چیرته زیږېدلی و او څنګه د پښتنو غورځنګ ته راغی؟ درنو لیدونکو السلام علیکم. شهید سردار محمد عارف وزیر څوک و؟ د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړی عارف وزیر تر 3 ساعته جراحي عملیات وروسته نن په اسلام آباد کې په یو روغتون کې شهید شو. په عارف وزیر د جنوبي وزیرستان په مرکز واڼه کې برید شوی و چې د تېرې شپې راهیسې بېلابېلو روغتونونو ته یوړل شو، خو په وروستیو کې شهید سو. د دغې برید مسؤلیت لا هم کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستی. عارف وزیر د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړی بلل کیږي. هغه د پاکستان په پارلمان کې د پښتنو د استازي او د پی ټي ایم د مشر علي وزیر ترو زوی هم و. عارف وزیر په شمالي وزیرستان کې په پښتنو له سختو ظلمونو وروسته د علي وزیر سره یو ځای د مبارزې ډګر ته راوتلی و، خو نوموړی د علي وزیر وړاندې په دغې سپېڅلې مبارزه کې شهید کړی شو. عارف وزیر د ژوند ډیره برخه د پاکستان ریاست په تورو زندانونو کې تیره کړه. هغه له شهادت څو ورځې مخکې له زندانه آزاد کړی شو. عارف وزیر دنګ ځوان و. هغه د لوی افغانستان سره خورا ډیره مینه درلوده. نوموړي به تل ویل چې افغانستان یې خپل کور دی او دی به هیڅوک هم له کابل او نورو ولایتونو څخه په ورتګ ایثار نه کړي. عارف وزیر څه وخت وړاندې د افغان ولسمشر محمد اشرف غني د لوړو مراسمو ته هم راغلی و چې دلته یې خورا له ستر هرکلي سره مخ شو او هم یې پر بېلابېلو غونډو کې ویناوې وکړې، خو له کابله له ورتګ وروسته لومړی زنداني بیا په شهادت ورسید. د عارف وزیر بشپړ نوم سردار محمد عارف وزیر دی. هغه پښتون سیاستوالو د پی ټي ایم مخکښ غړی بلل کېده او هم د پښتونخوا ملي عوامي ګوند د جنوبي وزیرستان مشر و او د پاټا سیاسي اتحاد مشر هم و. عارف وزیر د قومي مشر سعید الله جان زوی پر 1992 میلادي کال د سپټمبر په 8 نیټه د شمالي وزیرستان په مرکز واڼه کې دې نړۍ ته سترګې غړولې وي، خو د نږدې 28 کلونو په عمر یې په شهادت سره ورسید. عارف وزیر په زندانونو کې عارف وزیر په 2018 میلادي کال کې د پاکستان ریاست له لورې زندان ته اچول شوی و. دغه راز په 2018 میلادي کال، 2019 او 2020 کال کې هم د ریاست په تورو زندانونو کې شپې سبا کړي دي، خو د ولسي ملاتړ له امله پر بېلابېلو وختونو کې بیرته آزاد کړی شوی دی. د عارف وزیر د شهادت له امله د پښتون ژغورنې غورځنګ ټولو غړو خواشیني ښودلې ده، خو ویلي دي چې زندانونه، مړینې، بریدونه به د دوی مبارزه له خنډونو سره مخ نه کړي. د عارف وزیر په شهادت په لر او بر کې نن د می پر 2 نیټه ستر غم دی. دوی له یو بل سره په دغې ستر غم کې ځانونه شریک ګڼي. د علي وزیر روح دې ښاد وي، یاد دې تلپات وي. درنو لیدونکو په دې هیله چې دغه ویډیو به مو راسره تر پایه پورې کتلی وي. که مو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه.